او ته راپاسې بیا یو مهاجر سړي سره راځي ما باندې بدماشي کې او بله دا خبره چې یو کیلو غوښه درکوي دله او بیا تاسو خپل پاکستاني ورور پسې راځئ او دلته ورسره لانجې ګونجې نوم رڼاخېل به بیا ما سره ولاړي زه څه بېڅوکه نه یم او دا هم د دوی خاطر ولې چې دلته نور افغانیان هم شي هغوی په خبره هم پوهېږي او پښتانه خلک ټول تحصیل کې غوښه نشته وایي ته ولې غوښه لګې هغوی ویل ته ما سره لانجه مسله داسې ده چې په ګندو روډ باندې زه ورغلم هلته افغانیان ناست دي لکه زه ټول افغانیان نه یادوم افغانیانو کې هم اصل او کم اصل شته ولې چې دلته نور افغانیان هم شي هغوی په خبره هم پوهېږي او پښتانه خلک دی غیرتمند قوم دی خو دا یو درې څلور کسان دي پکې دا بیخي دا د په ذاته زامن دي دا د سره یو خبره هم نه مني دوی د لاسه ده نور افغانستان والا هم بدنام شي ورغلم ما ورته د نهې ورځ ده او ما قانون منه ما یې غوښې مه کوه د چوټۍ ورځ ده او ما مونږ هم نه کوو وایي ټول تحصیل کې غوښه نشته وایي ته ولې غوښه لګې هغوی ویل ته ما سره لانجه وکړه هغې نه پسې ما پسې کسان راوستل دلته نو زه د خپلو پاکستانیانو ته هم ویم چې یو کیلو غوښه درکوي دله او بیا تاسو خپل پاکستاني ورور پسې راځئ او دلته ورسره لانجې ګونجې کوئ تاسو له خو مړه شرم پکار دی دا خلک خو ستاسو د ادارو ستاسو د پوج ستاسو د ملک دشمنان دي انډیا او اسرائیلو سره ولاړ دي او ته راپاسې بیا یو مهاجر سړي سره راځي ما باندې بدماشي کې او بله دا خبره مې وره پر ما هم په دې لیمزو کې ښځه کړې ده په رڼاخېلو کې مې ښځه کړې ده که کومه لیمزې ما پسې راغی بیا به ما سره رڼاخېل ټول ولاړي ما په رڼاخېلو کې ښځه کړې ده نوم رڼاخېل به بیا ما سره ولاړي زه هم څه بېڅوکه نه یم او دا هم د دوی خاطر زه پیشه او دغه کسان پیشه که کوم پاکستاني پکې راغی زما دې په خدای قسمي او زه بیا هم دې خپلو عوامو ته ویم د شب قدر چې دا مهاجر ما پسې په یو رغه راغلي ما سره په یو اتفاق باندې دلته ودرېږي